د ویرجن احساس تفصیل څومره طويل دی د ویرجن احساس تفصیل څومره طويل دی چې زما د زندګۍ پوره تاویل دی او د جمود فخاریه مینا حرام سباون سي د جمود فخاریه مینا حرام خو د وخت د هر وحشت سره دلیل دی د جمود فخاریه مینا حرام خو د وخت د هر وحشت سره دلیل دی او په شیخی دی د پریب مشاهده پټه په شیخی دی د پریب مشاهده پټه خو کردار دی په مثال د ازازیل دی چې د هوس ته چوکاټ نه بهر نه وي چې د هوس ته چوکاټ نه بهر نه وي مینه نه ده دا د مینې لوی تزلیل دی چې د هوس ته چوکاټ نه بهر نه وي مینه نه ده دا د مینې لوی تزلیل دی سم شراشه د عابد ملنګ سره شه ګوره ژوند هم زموږ مینې له قلیل دی او څو شعرونه نور دي چې بغیر له تا نه زندګي زمانه چرته کېده بغیر له تا نه زندګي زمانه چرته کېده دا بې جانانه زندګي زمانه چرته کېده زکه مې زهر اوس کسې به لا علاج وم زکه مې زهر اوس کسې به لا علاج وم یا مسلمانه زندګي زمانه چرته کېده او هغه خو ته وی چې د مینې د مسلک منکر وی نظر سیبو هغه خو ته وی چې د مینې د مسلک منکر وی دا مې ایمان زندګي زمانه چرته کېده او د خپل وسه مې د خپل قام سره ملا تړلې ولید سیبو د خپل وسه مې د خپل قام سره ملا تړلې لدی ارمانه زندګي زمانه چرته کېده او په تصور کې زه د مینې د ریاست سلطانم په تصور کې زه د مینې د ریاست سلطانم سیبا دوران زندګي زمانه چرته کېده او هغې وی ما هم د وختونو مجبوری زغمله چې هغې وی ما هم د وختونو مجبوری زغمله یا بیت جانا زندگی زمانه چرته کېده په مزه مزه د خلکو زندگی خوري په مزه مزه د خلکو زندگی خوري ټوقی نه دي مینه ګل غوندې ځواني خوري مونږ دواړه د وختونو غلامان یو تا خپل حسن او ما خپل خاموشي خوري مونږ دواړه د وختونو غلامان یو تا خپل حسن او ما خپل خاموشي خوري چې زما د وطن مشر شي خامار شي چې زما د وطن مشر شي خامار شي بیا لګیا وي او پخپل خپل بچی خوري چې زما د وطن مشر شي خامار شي بیا لګیا وي او پخپل خپل بچی خوري ابیدجان د چا یادونه داسې خوري چې ابیدجان د چا یادونه داسې خوري چې لکه مړی چې په قبر کې چینجي خوري سیب راغلی دی زموږ په خاوره قات د مینې داسې څوک نشته دی چې وباسي زکات د مینې په کم وطن کې چې په برید باندې قتلونه کېږي هلته ژوندي ساتم سړی روایات د مینې سیب راغلی دی زموږ په خاوره قات د مینې او داسې څوک نشته دی چې وباسي زکات د مینې سباون سیب په کم وطن کې چې په برید باندې قتلونه کېږي هلته ژوندي ساتم سړی روایات د مینې او نظر سیب زه د یو چا غوندې په بیه نفرت نه اخلمه لا مې ساه اخلي په مزغو کې احساسات د مینې مونږ د بابا غوندې د جبر نه باغیان یو سیبا زمونږ هره فلسفه شیندي نه باد د مینې نه خو ولیمه او نه څه کرامات لرمه په ما تاریشي په الهام کې کرامات د مینې نه خو ولیمه او نه څه کرامات لرمه په ما تاریشي په الهام کې کرامات د مینې او حالات بدل شو ښکلي هغسې ستم کوي جو د مینانو زړونه هغسې دي مات د مینې حالات بدل شو ښکلي هغسې ستم کوي جو د مینانو زړونه هغسې دي مات د مینې او عابد ملنګ که په ژوند کې ازادي ښه نه وي عابد ملنګ که په ژوند کې ازادي ښه نه وي زهر بنس که په زندان باندې سقراط د مینې